السلام علیکم نو علومی تانچ تاسو به ټول لوغ جوړبوي عزت منو لور د آشنا لپاره خپل خوک پلار به در دې سره اوجلو څنګه عزت منو اوجلو هڅه ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم اسا د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات تر وای سی کې ته معلومات نمکاره او زه تاسو ته د یاد غنو کوم تاسو کو چړې زم په دې نیوز کلک چینل کې نوی وی چینل هم نو سبسکرایب کړئ مهربانو کې تاسو زم د نیوز کلک چینل ته سره سبسکرایب کړئ خواکی و سر دلتال این نشان و خی که هر یا نوی معلومات ویلو تا سو تا پاسانه باندی در ویسی گی ازت منو خرا و داقشان تی پناروار در کماندی خلکا و جلی که گی چه ننسنگا ازت منو یا و لور پاسی دل دا چه دلور دا داقی دا پار خپل خوک پلار بی در دی سر و جلو چه منوال پا دی لور باندی دی پلار غک تعلیم خم کره و دا غک تعلیم دا پاس دا لور مجبور شو اخپل پلار پا خپل اشنا ماندی بی در دی سر و جلو چه دا دی جنه عزت مونږ کوم یو خلک سره یعنی غوښتل چې زه واده وکړم د په دغه رشته باندې عزت مونږ د دې جینۍ پلار ناراضه وویل چې نه ته به د سره واده نه کړې ته ما په کوټیوالو باندې خپل خوري ته ورکړې خو چېرې هغه چې وویل چې زه دا ستا لور نه کوم خورې مې ویلې نو بیا صحیح ده ته بې ازاد یې ته بې ښځه کې یعنې ځان نه رشته کولی شي زما سه اعتراض په کې نشته دی مینهوالو لورو ته په جواب کې وویل چې زما ستا خوری یعنې زما خپل تورزی نه دی خوښ زه نه غواړم چې هغه سره یعنې زه واده وکړم زما خپلې زندګي ده زه به د خپلې زندګۍ سودا او خپلې زندګي زه په خپله مرضۍ باندې تېروم مینهوالو پلار وویل چې دا خبره هېڅکله نشي کېدلی چې زه ژوندی یم دا هېڅکله نشي کېدلی مینهوالو لورو به د خپل اشنا سره خبره کړې ده د هغې نه بعد بې عزتمن اشنا راغلی دی او دغه د خپل د یعنې جینۍ چې دی اشنا ته ویلی دی هغه جینۍ اشنا راغلی دی دغه د جینۍ پلار بې دل دی سره وجلی دی په دغه طریقه باندې مینهوالو زموږ د دې ویډیو مقصد همدا دی چې خپلو لورانو نه هېڅکله داسې ازادي مه ورکوئ چې بې اخره کې ستاسو مرګ د خپل د بچو نه وي الله تعالی دې نو مسلمان د داسې حادثې نه وساتي زموږ د سه عزت پن تن نه زه معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کوئ خوا کې سره د ټالې نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.